बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د कंप्यूटर वर्ल्ड तरफ نه زه محمد ادریس او نن به موږ د 3D Max 7 نمبر ټیوټوریال جوړو. په دې ټیوټوریال کې به موږ ډسکس کوو پرایمیډ ټیپاټ اینڈ پلان. راځو خپل کلاس طرف ته. پرایمیډ مې کلیک کو، دلته مې کلیک کو او دلته او داسې هایټ مې ولور کو. د زموږ سره دا ټرس شیپ جوړ کو، کوم چې زموږ ټرس چتونه دا اکشن شیپ زموږ سره جوړ کو. راځو د دې سیګمنټ د دې کې موږ سیګمنټ سیوا کول غواړو. د دې نه موږ سیګمنټ سیوا کړه، دا دي تاسو نه موږ سره دا سیګمنټ سیوا کیږي. دا زموږ سره د ویډ سیګمنټ شو. راځو د ډیپ سیګمنټ سیوا زموږ سره د ډیپ سیګمنټ شو. راځو د هایټ سیګمنټ سیوا کوو، زموږ سره د هایټ سیګمنټ هم سیوا شو. دې ته لګینه موډیفای کیږي کو، رائټ کلیک کوو او دا کلیک کو او لاړ شو موډیفای ته. نو د دې نه موږ دا چینجز کولی شو کوم چې موږ دا یې نه وکړو. فار ایگزامپل دا ما راواغستو دلته یو شیپ پرایمیډ، دا مې کلیک کو دسې او دې له مې هایټ ورکو. اوس مې رائټ کلیک وکړو، اوس زه راغلم موډیفای ته. نو دې نه دا سیګمنټ کمولی شم، دا سیګمنټ هم کولی شم او دا سیګمنټ هم کولی شم کمولی شم. د دې سایز هم لینث هم غټولی، ویډ هم غټولی شم، ډیپت هم غټولی شم او هایټ هم سیوا کولی او کمولی شم. دا به کلیک کو، په کیبورډ کې به ډیلیټ بټن پریس کو، دا به ډیلیټ کو. را به شو کریټ ته، په کریټ کې به راشو جیومیټري ته، په دې کې به راشو ټی پارټ ته. ټی پارټ مونږ کلیک کو، داسې ډریګ به کو، دا کلیک به نیولي پریس او دا به ډریګ کو. مونږ سره به یو ټی پارټ جوړ شي. ټی پارټ څه ته ویلی شي؟ چینک ته. دا مونږ کلیک کو او رالو دې موډیفای ته. په موډیفای کې مونږ د دې ریډیس غټول غواړو، نه دې ریډیس مونږ سره غټیږي او غچیږي. سیګمنټ پکې مونږ سیوا کول غواړو، زموږ سره به دې کې سیګمنټ چې څومره سیګمنټ کمیږي به دې کې دا زموږ سره دا ګولۍ ختمیږي. خو چې څومره سیګمنټ په دې کې مونږ سیوا کوو دومره دا سموث کیږي او ګولۍ پکې هم راځي. کو دا کلیک کو، مونږ دا باډي کلیک کو، نو دا باډي هډن شي. انټیک کو نه زموږ سره باډي هډن شو. که مونږ هینډل انټیک کو نو هینډل ته ختم شو. که مونږ دا سپټ انټیک کو، مونږ سره سپټ ختم شو. بیا زه راځم دا لیډ ته کلیک کوم، زموږ سره دا بر سر هم ختم شو. فار ایگزامپل زه دام ختموم او هینډل ته هم ختموم او دا لیډ ته هم ختموم. دا زموږ سره یو جار غونډه کې پاتې شو او ډونګیا په شکل زموږ سره یو کنډولې غونډه کې ته جوړ شو. دې غونډه ته ټیک کوو، واپس ته ټی پارټ جوړو، زموږ سره دا ټی پارټ جوړ شو. دا به کلیک کو، دا به ډیلیټ کو، په کیبورډ کې به ډیلیټ بټن پریس کو. راځو پلین ته، نو کلیک کو، ډریګ بم نیول، بالکل کلیک بم هولډ نیولې او دلته به کلیک کو. زموږ سره یو پلین جوړ شو. رائټ کلیک هم وکړو، رالو موډیفای ته د دې لینث هم سیوا کولی شو، نه تاسو یې ویډ هم سیوا کولی شو. د لینث سیګمنټ هم سیوا کیږي او د ویډ سیګمنټ هم موږ سیوا کولی شو. شارټ کې تاسو ته دلته شو کیږي. دا زموږ سره د 3D Max 7 نمبر ټیوټوریال. په نیکسټ ټیوټوریال کې به انشاءالله موږ مزید نور کار کوو.